السلام علیکم د ژوندون رادیو تلویزیون ډیر درنو قدرمن دلیدونکو په سلامونه مهار کړی کوم تاسو هم دا اوس مهال په ژوندۍ بڼه باندې نغمزار خپرونه ګوري خدای دې وکړي چې روغه جوړ وسی درنو لیدونکو په نه خپرونه کې ډیر ښکلی په زړه پورې ښایسته سندرغاړي خوشبو احمدي میلمه کړی ده کولای شي چې موږ سره اړیکه ونیسئ د خپل تخنیکي همکار فرهاش هغه ستم خره غلاس یم هم د غشانت نجیب جان تم خره غلاس یم زموږ د ټلیفون شمیره ده 0 واویا 8 د 7 0 15 ټلیفون را واخلې او موږ سره اړیکه ونیسئ په دغه خبرونه کې درنو لیدونکو کولای شي چې د یوی ونرمند البته کوم سندرې چې دوی لري ټپې لري سندرې لري کولای شي چې په ژوندۍ بڼه باندې وګورئ نو خوشبو جان ستړي مشي په خیر راغلی به نام آن که زیباست و زیبایی ها را دوست دارد تشکر سلامت باشین زنده باشین سلام بر شما بر همکارای عزیزتان که در برنامه با ما همکاری میکنن و همچنان بر دوستایی که فعلا برنامه زیبای شما را میبینن نغمه‌زار و یک سلام خاص تقدیم میکنم بر بچه عزیزم سوهیل جان که فعلا شتا برنامه را میبینه و روزانه تقدیم میکنم بر تمام عزیزا و امیدوار هستم که در هر گوشه کره خاکی که زندگی میکنن برنامه را ببینن و لذت ببرن وی درنه لوګه درنه قربان را پسې و بجاړي درنه لوګه درنه قربان را پسې و بجاړي جانان او بکړی ارمان را پسې و بجاړي خندا ته ضرورت لرو خدای دې امن راولي په افغانستان کې نو درنو لیدونکو کولای شي چې د خوشبو جان نه پښتنې ولري او خپل زمزمې به درته کوي ګپ شپ را سره ولګوي همدغه شان دې په ژوندۍ بڼه نغمزار خبرونه مه هېروي البته د ژوندون تلویزیون نوې خبرونه ده نو لاړ بشم د اړیکې په لور باندې وګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دی بلی سلام علیکم وعلیکم سلام خیر جوړې تاسو خدای دې راته ژوندۍ لره تلویزیون اواز لک شاندې کم کو نوم دې راته وایې ګرانه د دې مزنګ نه د موږ سره اړیکه نیولې ده مهرباني کومه پوښتنه لرې د خوشبو جان نه مهرباني تلویزیون اواز لږ کم کړه وروره خوشبو جان دا پوښتنه لرم چې تعلیم سره ګرځېدل دا سندرې کله شروع کړې ښه ډېر زیات ښه ډېره زیاته مننه کور د آباد خوشحاله ژوند درته غواړم البته نغمزار خپرونه مه هېروه او ښکلې سندرې البته د خوشبو جان نه واوره ډېره زیاته مننه کور آباد سلام علیکم سلام ښه ګران ورورو اړیکه موږ سره نیولې وه خوشبوی وی چې تاسو تعلیم څومره کړی دی برتون بگویم جالب است بی سواد به خاطر که 12 خلاص کردیم و ادامه ندادیم دانشگاه نرفتیم که در افغانستان نبودم پوهنتون تا نیتالی در سپور و برام گفتن که وعده کده یعنی یارسی کده یعنی پیشتر من گفتم که برای بچیم سلام تقدیم میکنم ولی یارسی کردیم و بسیار خوشبخت هستم خب دیر زیاد منه ندار نکو بچی وعده ده کرده ده بس منگم داده خوشحال شو لیدون که خوشحال شو او خکلی زمزمه او البته سندری با ورطه سنگ ده خوخه ده چه یواری که برای وقت لده اغینا بعد با ستا سندره البته فراش آغاسی آمده کردی چم تو کردی سندره با ده بیاو گورو سنگ ده خوخه ده یواری که بلا رالو بلی سلام علیکم وعلیکم السلام ورور څنګه خی جوړی خدای درته ژوندې لره دا خستنوم درته وایو د کوم زینه د موږ سره اړیکه نیولې مهرباني وعلیکم السلام وعلیکم السلام سلام واغسته مهرباني کوم پښتنه لري متاسفانه چې اړیکه قطع شوه نو د خپل تخنیکي همکار نه هیله کوم چې بس لاړ شو د یو سندرې په لور باندې درنو لیدونکو تاسو کولی شئ چې همدا اوس موږ سره اړیکه ونیسئ د خوشبو احمدي نه پوښتنې ولرئ په دغه خپرونه کې ځانګړې سندرې البته خاص سندرې د خوشبو جانې به نشرېږي همداسې نه ده څنګه ده خوښه ده یو اړیکه به راوالو وبوګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دی بیا به سندرې ته لاړ شو څنګه ده خوښه ده بلې السلام علیکم ورور ستړی مه شي ستاسو غږ راځي مهرباني مننه کور دې آباد خوشحاله ژوند درته غواړم ښایسته نوم دې راته وایو د کوم ځای نه د موږ سره اړیکه نیولې ده ښه خدای دې راته ژوندۍ لره کومه پوښتنه لرې مهرباني متاسفانه اړیکه یې قطع شوه نو
څنګه د خوخه ده چې یو سندرې ته لاړ شو؟ نو د خپل ګران تخنیکی همکار فراش آغا سینه هیله کوم چې سندره پلی کړي تر څو لیدونکي د دې سندرې نه خوند واخلي. لیدونکو تاسو البته همدا اوس په ژوندۍ بڼه باندې نغمه زار خپرونه ګورئ، نو دا تاسو دا مو ښکلي په زړه پورې سندره.
واه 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 کولی سندره دی ویله خوشبو جانې خدای دی وکړي چې د لیدونکو خوښه شي وي نو زیاتره مینوال هم دا اوس هم دا د اړیکې نیولې دي او د خیره یو اړیکه برواله څنګه د خوښه ده بالکل خپل ټپی دی ویلې ټپی دی ویلې مینوالو ته ټپی ویلې نو دا ټپی چې دي د مسافرونو ډېرې زیاتې خوښې دي خاص سلامونه مسافرونو ته څنګه د خوښه ده امیدوارستم کې یک آرامی بیشتر بیشتر در کشور ما بیاید و کسایی که در شهر قربت زندگی میکنن اونا به کشور خود ما به وطن عزیز خود ما به افغانستان طرز دیر عزیز خود ما برگردن و آرام در کنار هم زندگی کنن دیر خکل طرز و سترگی دی وی وطن لوی پا ما گرانی و لیلو چه در تا گور ما جڑا رشی مینا مینا صحیح شو؟ مسخه چې ته خوشاله شوی او لیدونکو خوشاله شي لاړ بشم یو اړیکه برابر و بګور څوک موږ سره په تماس کې دی بل سلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ګران د خستنوم دی راته وای او د کوم زنه د موږ سره اړیکه نیولې د نغمه زار خبرونه ده مهرباني خدای دې راته ژوندۍ لره نوم دې راته وایي ګرانه تلویزیون اواز لږ شاندې کم که چې اواز یې په صحیح توګه باندې واورمه ګرانه موږ سره مېلمنه ده خوشبو احمدي مهرباني متاسفانه چې اړیکه یې پرې شوه لیدونکو کله چې موږ سره اړیکه نیسئ کله چې اړیکه موږ سره نیسئ درنو لیدونکو د تلویزیون اواز هم کم کوي تر څو مو اواز په صحیح توګه باندې واورمه تاسو په ژوندۍ بڼه باندې البته دا به هره جمعه په ژوندۍ بڼه باندې نغمه زار خپرونه ګوري لیدونکو د پاره موږ دغه خپرونه جوړه کړې ده او په دې خپرونه کې خاص د کوم هنرمند یا هنرمند چې موږ سره مېلمه کېږي د هغوی سندرې به تاسو ګورئ بلې السلام علیکم وروره ستړی مه شي دا جوړ تازه په خیر نوم دې راته وایي ګرانه د ښایسته خیرخانې نه د موږ سره اړیکه نیولې ته دا چېرته یې چې ورکې وروره ښه نو داسې ده که نه بس مینهوال دي د ژوندون تلویزیون سره مینه لري او البته نوې خپرونه مو تر چمتو کړې ده خپرونې نوم د نغمه زار خپرونه ده نو کومه پوښتنه لرې مهرباني د خوشبو جان نه مهرباني پوښتنه مې دا ده خوشبو جان نه چې څومره وخت کېږي چې مطلب دی فیلډ ته راغلې ده بلکل پوښتنه به دې وه ډېره زیاته مننه کومه زمزمه راته نه کې هلو واه واه بس سره بیا یو قربان ویو چې دا خوشبو لګه وټو خې د لمخ کې نو ما ویل چې لګه نور هم خوشاله شي څنګه دې خوښه ده بس بالکل په دواړو سترګو کوشش به کوم ډېره زیاته مننه ولې په کور کې په چا باندې ډبې ډېره مننه وروره ډېره زیاته مننه کوره به مننه ګپ مې درسره لګوه ډېره زیاته مننه خوشبو جانې زیاتره دوستان دغه پوښتنې دي یو څو پوښتنې دي کوي تاسو څنګه د فیلډ ته څومره وخت کېږي چې د هنر فیلډ ته راغلي وي او یوه ټوکه به ورته وکړي بیا څنګه ده خوښه ده خب یک سال میشه که به هنر رو آوردیم دیگه مزاق مزاق چی مزاق کنم نمیفهم یوه ټوکه ورته وکړه فکایی فکایی یک قدر یادم ندارم ماهر نیستم در فکایی گفتن خب یک فکایی یادم آمده خب مهربانی بوده وکم یک مرد یک خانم هم گرفته بود از چین بود عروسی کردن بعد از دو ماه عروسیشان خانمش فوت کرد وقتی که خانم فوت کرد مردم آمد برای دعا باز همین شوهر گفت که گمش کو چه کنمش که مرد مرد دیگه من نفهمیدم که یک بار مصرف از چینی سگانی نمیگرفتمش واقعا جدی رو کنی تو که اوکرلا لیدونکو کولی شي چې موږ سره په ژوندۍ بڼه باندې همدا اوس اړیکه ونیسئ او کومې پوښتنې چې لرئ البته بار بار به تل د زموږ دا کوشش دا وي چې په دغه نوې خپرونه کې ښکلي سندرغاړي د لر او بر ښکلي سندرغاړي مېلمانه کړو د خپل وطن نو دا به هم کوشش وي هېټ سندرغاړي چې ستاسو په زړونو کې ځای لري هماغه سندرغاړي به مېلمه کوو کوشش به هم تل همدا وي نو لاړ به شم یو اړیکې په لور باندې بیا به یوه سندره ورته بله وي څنګه دې خوښه ده نو بلې السلام علیکم هلو
بالي سلام عليكم. هلو بالي سلام عليكم وروره جوړ تازه په خیر تلویزیون आवाज لک شاند کم کو نوم دراته وې ګرانه متاسفانه چې اړیکه پرې شو بل اړیکه براواله ما اړیکه خدا سره رواني تر ک باران چی. السلام علیکم. بالي سلام علیکم. خ خوشبو جانې ډېر خبرې نکو یو زمزمه ورته وکړه یو زمزمه ورته وکړه چې لیدونکو خوشاله شي. زمزمه خو میکنم خو پیش از زمزمه مزرعت میخوایم که گونده دستم زه خیر دزه مسره به لکشان دی کومک کومک یک آهنگ نو مست پشتوس که به خیر جان قریب یک دو سه هفته بعد به خیر ویدیوش به بازار عرضه میشه به رسانه ها په ننی خبرونه کی دی دالی و... مکتر آوری دقا دالی دقا سندر لری ام داوست امیر خوبرتان توفک زمزمه میکنم باز ویدیوش میروانی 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 خپل جانان ته بزسترګې توروامه هی مورجانې د لغمان په طرف زما تمیم جان به انتظار وي خپل خوشبو ته نن به لاستې یارنې زه ورکومه ښکلی خو ډېر دی یاره ته ماته جانانې ښکلی خو ډېر دی یاره ته ماته جانانې قربان دې شما وای قربان دې شما دس ښکارېږي د لغمان یې قربان دې شما دس ښکارېږي د لغمان یې واه واه ماته دې مې اوس را په یاد کړل که نه او یو مې وطن دی یو مې جانان دی دا چې په ما جانانا دومره بس وی ګران دی شین لغمان دی خسته وی سیند کونړ جان دی صحیح شو که ننګرهار دی همیشه واه بهار دی او دا وسره بیا به که نه چې لږ لا خوند وکړي ډېره ښکلې واقعا چې ښکلې زمزمه دې وکړله نو یو بل اړیکه به راولو وبه ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دی. بلې سلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشې ښایسته نوم دې راته وایې ګرانه. خدای دې راته ژوندی لره لږ په جګ آواز باندې وغږېږه فکر کومه چې ډوډۍ به دې ډېره خوړلې یا به دې کمه خوړلې مېره مهرباني وروره دا خبرونه کې وروره خاص بس د کوم هنرمند چې موږ سره میلمه کیږي او به د هغې سندرې نشریږي ولې چې نوې خپرونه د نغمزار خپرونه ده بیا کولی شي چې په نورو خپرونو کې د ژوندون تلویزیون اخیسته خپرونې نورې هم وګوري په هغې کې به بیا ښکلې سندرې وګوري څنګه دې خوښه ده؟ او ډېره زیاته مننه کور ودان خوشحاله ژوند درته کوم ډېره مننه. خوشبو څنګه دې خوښه ده چې یوه سندرې ته لاړ شو؟ اکټینګ سره مینه لري؟ اکټینګ سره اولا خب اگر ما لیاقت شد داشته باشم دوست دارم کسایی که میخوانن اکت کنن و ما شاید استعداد شد نداشته باشم. تو سر رقم رول دی دیر زیاد خوخیگی سر رقم رول دی دیر خوخیگی در فیلم ها؟ آه فیلم رول یک کسی که زیاد صادق باشه و آرامش زیاد در بدن. خواه علی ما مثال صادق هستیم سایکو صادق هستیم تو در میری او لتانا بکس رو کیگی بیک رو کیگی زیاد تر آورم زبا در تا بیک راوڑم چی دا تاسو نورک شوی دی دا تاسو اخلی ما را آدمای ساده زیاد خوش میاد به خاطر که آدمای ساده زیاد صادق می باشند در زندگی خود فریب کاری و چیزا نمی باشد نو دقا بیک چی دقا کم سه چی تاسو نورک شوی یا غزه تاسو در کمانو بیا با تاسو مونگ تا اینام سراکوی البته باز ما میگم تشکر بچی ما برتان میگم از تو که ده کلان است بسیار تشکر. خب نو گپ شپم لگه و لیدون کو کولی شئ چې موږ سره اړیکه ونیسئ په ژوندۍ بڼه باندې نغمزار خپرونه تاسو ګورئ د نړیوال چینل ژوندون نه نو د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو نه په مننې سره چې واقعا چې ډېر زحمت یې ویست البته دې سیټ په جوړولو کې نو د ټولو نه زیاته ډېره زیاته مننه کوم. خدای دې راته ژوندي لري او بس کله چې خپرونه جوړیږي که نه دا لیدونکي داسې فکر کوي چې زه بس دا یو کس ته خپرونه چلی په دې کې د ډېرو زموږ د مشرانو لاس وي په دې کې دې خپرونه کې ما که فعلا میبینم یک
تیم 25 نفر شاید همینجا میاله باشن بسیار بیروبار است دیر از یاد مالا نه و اون جمعه از دوستا که دگرایش نیست دل رخصت دیده بیر دگرایش رخصت با میکو اخلا و فراش آغاسی نایل کو چه کل سندره و تپلیه که چه ترسو زمانگ داغ مسافر رو نه چه پا دوبهی که دی پا لندن که دی خدای ده خپل وطن تراولی او ده خپل منوال چه ده دوی سندره و گوری میروانی ما میخوایم یک سندر ماست یک آهنگ مست بخونم که زیاد دوستا همو آهنگ خوش کردن به نام گنجشکه که بازار ارده شد و مردم همو زیاد دوست دارن و همو را میخوایم که بخونم گنجشکه که تلایی میرفانی میرفانی کلی سندره دی ورته ویله تا سره می مینه دا خبره سپینه دا همداسې نه ده؟
بله بله نو لیدونکو بس خوشبو جان البته بس لکستونی کې لک فرق رااله خدای دې ته شفا ورکړي خا نو لړ وشو یو لاندې شاندې دمې ته دمې نه بعد به د خیره د لیدونکو اړیکم را واخلو لیدونکو تاسو هم دا اوس مهال نغمزار خبرونه غواړي یو لاندې شاندې دمې ته زو دمې نه بعد خبرونه مه هیروئ.